امت محمدی باندې زکات چې کله فرض شوی دی په دې کې د علماو اختلاف دی. بعض علما کرام دا وایي چې دا زکات فرض شوی دی نو دا پهله د هجرت نه مخکې فرض شوی دی، بعض وایي چې د هجرت نه بعد. نو علما په دې کې یو تطبیق دا یې دی، په دې کې امام نووي رحمه الله فرمایي وی زکات فرض شوی خو مخکې دی، یعنی د هجرت نه اول په مکه مکرمه کې خو د دې چې کوم احکامات او نصاب دی چاله به ورکې څنګه به ورکې هغه مدینه منوره کې ټول بیا هغه په دویم کال د هجرت باندې الله تبارک وتعالی د هغې احکامات بیا نازل کړم. د زکات ورکولو ډېر زیاتې فایدې دي. دا سړی جنتي شي ځکه چې الله تبارک وتعالی فرمایي چې کم نیکوکار خلق دی، مفلحین خلق دی، دا غي باره کې سوی قد افلح المؤمنون، دا غي صفات سبیانی الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزکات فاعلون. چې کم خلق اخره کې بیا الله د دې د جنت ذکر کوي اولئک هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. دا هغه خلق دي چې کم په جنت الفردوس کې پاتې کیږي. نو الله د دې تذکره په مفلحین په نیکوکارو خلقو کې په هغه کې دا هغه خلق دي چې کم د الله په خپل مال کې د الله ورکړي مال نه زکات ادا کوي. همدارنګه بني اسرائیل نه هم په خوا دا غستل شي وکړه چې تاسو منځونو پابندي وکړو او زکات مو ورکو نو زما امداد به تاسو سره وي او دې سره د انسان ګناهونه ختميږي او جنت په انسان باندې واجبېږي. لکه څنګه الله فرمای وقال الله اني معكم، الله ورته وی وی زه تاسو سره يم لئن اقمتم الصلاه واتيتم الزکات، که چېرته تاسو مونږ قائموي زکات ورکوي نو تاسو سره